بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره ریکوایرډ د پروډکټ په بیس باندې د کنټري نیم چې موږ سلیکټ کړو د موږ سره دغه پروډکټ ټوټل سیل ګوره موږ به څه شی کړو تاسو ته زه دلته هایلایټر آن کړم چې لږ آیډیا ورته کلیر شي. ګوره دا کنټري نیمز دي موږ سره افغانستان پاکستان انډیا د درې کنټریز دي. دغه کنټریز کې موږ سره د پروډکټ سیل شوی دی مختلف پروډکټس دی. دغه پروډکټ چې څومره سیل شوی هغه لیست یې دلته دی. اوس موږ ډاینامیک چارټ چې کله موږ یو کنټري سلیکټ کړو فار ایگزامپل ما افغانستان سلیکټ کړو نو پخکې دا څه مختلف قسم پروډکټس دي. په افغانستان کې د کوم پروډکټ څومره سیل شوی دا موږ ته راووځي تی ډاینامیکلی. او دویمه خبره دا چې موږ د دغه نه به بیا ډاینامیک چارټ جوړو چې زه کنټري سلیکټ کړم چې یخ په بیس باندې د همغه کنټري ما سره چارټ جنریټ شي. نو دغه لپاره به اولنی زه دا وکړم چې چونکې دلته ما سره څلور کنټریز دي زه به د کنټري لیست جوړ کړم د پروډکټ نیم نه به زه یونیک چې کوم نیم دی ګوره ماوس دی دا ریپیټ شوی بیا ماوس دی بیا ماوس دی داسې کیبورډ دی نو دلته به زه څه شی وکړم په دغه ځای کې به زه لیست راوباسم. اول د کنټري نیم افغانستان پاکستان انډیا افغانستان پاکستان انډیا نو دلته به زه د کنټري لیست راوباسم. مطلب دا رینج به وله ورکړم په رینج کې به صرف او صرف ما سره یونیک نیمز راواخلي هغه نه به د کنټري لیست جوړ کړي. داسې به د پروډکټ نیم هم زه یونیک لیست جوړ کړم. نو هغه دپاره موږ سره طریقه کار څرنګه دی دلته به زه دا سیل کې کلیک وکړم په بعد کې هم زه سلیکټ کولی شم. ډیټا له به راشم په ډیټا کې موږ سره ایډوانس فلټر دی په ایډوانس فلټر باندې به کلیک وکړئ. په ایډوانس فلټر کې زه څه شی کړل غواړم زه د کنټري لیست جوړېدل غواړم. نو زه به اول د کنټري لیست دا سلیکټ کړم. دغه نه پاس دلته موږ سره فلټر د لیست ان پلیس دغه پسې دویم دی چې کاپي ټو اندر لوکیشن. نو به زه به په دغه باندې کلیک وکړم ځکه چې موږ دغه لیست جوړېدل غواړو کوم ځای ته زه دا لیست جوړوم زه به دلته هغه لیست ریفرنس ځای ورکړم. فار ایگزامپل په دغه لیست په دغه ځای کې زه دا لیست جوړېدل غواړم. اوس په دغه لیست کې ریپیټیشن آف نیم دی زه یم چې ما سره لیست جوړ شي خو ریپیټیشن پکې رانه شي. دلته موږ سره څه شی یونیک ریکارډ آنلی دا به څه کې دا به چیک کې دا مې چیک کړو په دغه ځای کې مې کلیک وکړلو نو دلته تاسو کتای شئ ما سره څه شی وشو د کنټري لیست ما سره راغلو افغانستان پاکستان انډیا دا اوس ما سره یونیک نیمز دي دغه کنټري درې کنټري ریپیټ شوي وي په دغه لیست کې. همداسې به دلته زه بیا څه شی وکړم په دغه سیل کې به کلیک وکړم نو سپیس په وله زیات کړم. زه غواړم چې ما سره پروډکټ نیم راشي. ډیټا په ډیټا کې ایډوانس فلټر کې به زه څه وکړم زه به هغه رینج ورکړم. هغه رینج یې ما سره کوم رینج دی دا به زه کمپلیټلی سلیکټ کړم دغه ځای نه دا ما سلیکټ کړلو مکمل د کمپلیټ رینج په دغه لیست ما سره دغه ځای نه راشي. زه به بیا څه وکړم دلته به کاپي ټو اندر لوکیشن دا چې کوم لوکیشن دی دا به زه سلیکټ کړم او دلته به کلیک وکړم نو ما سره د لیست دلته جوړ شي. خو په دغه لیست کې ما سره ریپیټیشن شوی ریپیټیشن ویلیو د ما راولي. دلته به زه څه کوم یونیک ریکارډ آنلی مې کړو اوکې مې کړلو نو دغه نه تاسو کتای شئ موږ سره څه راغلو څلور پروډکټ راغلل. اوس چې کله زه افغانستان سلیکټ کړم چې ما سره د ماوس سیل څومره شوی د کیبورډ سیل څومره شوی د ایس ایس ډي سیل څومره شوی د هارډ ډیسک سیل دا لیست راشي او دغه نه بیا ډاینامیک چارټ جوړ شي. دغه دپاره به زه دلته د سیکنډ شیټ له راشم دغه سیکنډ شیټ له راغلم فار ایگزامپل دلته به زه یو ډراپ ډاون لیست جوړوم. ډراپ ډاون لیست جوړېدو لپاره به زه په ډیټا ویلیډیشن باندې کلیک وکړم. دلته به څه وکړم دلته به زه کوم چې لیست په لیست کې به زه ریفرنس ورکړم د کوم ځای ریفرنس به ورکړم دلته ما سره هغه لوکیشن چې کوم ځای کې ما دا ډیټا راوستلې نو دلته به زه دا لوکیشن وله ورکړم یا که کمپلیټ لیست وله ورکول غواړئ تاسو چې نیم دې سره پکې راشي نیم هم پکې راوستو اوکې مې کړلو چې اوکې مې کړلو نو دلته که وکسئ نو دا سره چې کنټري بیا افغانستان پاکستان نه ما سره به دا رادرومي. که تاسو یو چې تاسو سره پکې د کنټري نیم نه راسي تاسو یې پکې ما سلیکټ کوو. ښه دویمه خبره دا چې دلته زه څه شی غواړم زه غواړم چې ما سره پروډکټ نیم راشي. نو پروډکټ نیم خو ما سره الریډي دلته ما راوښکلي دغه ځای نه به یې کاپي کړم دلته به راشم او دلته به زه څه شی کړم دلته به دا پیسټ کړم په دغه سیل کې به کلیک وکړم کنټرول وي باندې ما پیسټ کړل. دغه په بیس باندې به دلته زه څه شی راوباسم زه به دلته راوباسم ټوټل سیل. اوس دا ټوټل سیل راوښکلو دپاره به زه دلته فارموله یوز کړم. فار ایگزامپل دا سیل ما سلیکټ کړلو زه به دا لږ فارمیټینګ به یې دغه وکړم بارډر مې ترې تاو کړلو دا مې څه کړلو هایلایټ مې کړلو لږ مې وله سایز زیات کړلو دغه ځای نه مې څه کړلو بولډ مې کړو فارمیټینګ مې پرې وکړو. اوس په دغه ځای کې زه غواړم چې د فارموله یې ما سره اپلای شي. دغه فارموله دپاره به زه لږ دا سیل دلته به زه څه وکړم دلته به زه فارموله یوز کړم. موږ سره یو فارموله سم اف اس فارموله که تاسو ته نه یې کلیر
نو دا به زه انشاءالله تاسو ته د دغه ویډیو د سم اف اس والا چونکې موږ سم اف کړی دا په سم اف اس کې ملټیپل کرایټیریا په بیس باندې دا به هم زه تاسو ته وښیم دوزه کې به ځان کلیر کړئ ګوره موږ سره اول دا چې زه څه شی سم کېدل غواړم نو زه به هغه سم رینج راواخلم زه به دلته څه شی وکړم زه به دا سیل سلیکټ کړم زه د دغه نه زه دغه سیل ویلیو سم کېدل غواړم دا رینج مو ولا ویر کړلو واپس دغه سیل له راغلم دلته به زه څه وکړم دلته به زه وکړم کاما ما سره بیا کرایټیریا ده کرایټیریا رینج دلته به زه راشم ما سره کرایټیریا څه پروډکټ نیم دی که نه که څه کنټري اول زه په کنټري باندې کم نو دلته ما څه سلیکټ کړو ما د کنټري لیست سلیکټ کړلو دلته مو کاما مو وکړله دلته زه واپس راغلم په دغه ځای کې به زه څه وکړم دلته ما وکړله کاما د کامې نه بعد به زه دلته زه دا چې کومه ویلیو ده دغه دپاره مطلب دا کوم کرایټیریا رینج دی په دغه کې زه کومه کرایټیریا چې کم دلته کوم نیم دی دا نیم زه چې کم اوس دا نیم زه غواړم چې ما سره څه شي دی ما سره لاک شي نو زه به کیبورډ نه F4 ووهم په F4 باندې ما دا رینج لاک کړلو بیا کاما دغه نه بعد ما سره دویمه کرایټیریا چې دویمه که پیله خو ما څه ورکړو پروډکټ نیم مو ورکړلو دویم پیله مو کنټري نیم ورکړو دویم زه څه ورکړم زه پروډکټ نیم ورکوم نو زه به دلته بیا راشم زه به پکې لیست سلیکټ کړم ما کاما فار ایگزامپل دلته زه راغلم و دلته به زه څه وکړم دلته به زه دا رینج سلیکټ کړم د پروډکټ والا دا مې سلیکټ کړلو کاما واپس به زه دلته راشم په دغه ځای کې به زه څه وکړم دلته به زه ورکړم دا پروډکټ چې دا پروډکټ یې ما سره وکړه په دغه کنټري په بیز چې څومره سم یې دی هغه سم ما ته راوله دلته به زه دا بند کړم زه به پسې څه وم انټر به پسې ووهم فی الحال چونکې ما د ماوس دپاره دلته کنټري نه سلیکټ کړی ما افغانستان سلیکټ کړلو ګورو چې افغانستان کې ماوس شته که نه دلته به زه کنټري چینج کړم پاکستان مه کړلو دلته مه څه کړو انډیا مه کړلو دلته به وکړو چې موږ سره چې د کومې ویلیوز دي اول خو دا چې دا ویلیو ما چونکې په فارموله راوستلی دي زه به تاسو ته دا سمپلیفای کړم دغه نه به ویلیو جوړ کړم کنټرول سی دلته به راشم و دلته به دا از ا ویلیو پیسټ کړم دغه ځای کې ما سره څه شی پیسټ شولې از ا ویلیو ما سره پیسټ شولې دا ما اوکې کړل دا اوس ما سره فارموله نه بلکې دا ویلیوز دي دا کنټرول سی باندې ما کاپي کړلې او دلته به زه څه شی وکړم دا به زه پیسټ کړم پیسټ شولې نو دا ما سره ویلیوز شولې په ویلیوز شولې واپس دغه فارموله له رسو چې دلته یې کاونټ کړی که نه یې کاونټ کړی ګورو سټیل نه اکاونټ شوی دا فارموله به زه بیا ورته هغه کړم فار ایگزامپل سم اف اس په سم اف اس کې به زه څه شی ورکړم زه به رینج ورکړم کوم یو رینج به ورکړم زه به دا رینج ورکړم دا رینج ما ورکړلو کاما دغه نه بعد ما سره څه دی ما سره دویم دلته تاسو ته ګوره ښکاري کرایټیریا رینج کې به زه د کنټري نیم ورکړم کنټري نیم مو وله ورکړلو کاما دغه نه بعد ما سره چې کوم شیټو دی شیټو له به راشم په شیټو کې ما سره څه زه به پکې دا ورکړم خو زه به څه وکړم دا به زه لاک کړم لاک مه کړلو کاما دغه نه بعد ما سره نیکس کرایټیریا څه نیکس کرایټیریا ما سره دا پروډکټس دي نو زه به دا پروډکټ لیست سلیکټ کړم پروډکټ لیست سلیکټ شو کاما اوس دا به زه په څه شي کې ګورم په دغه ځای کې چې کوم پروډکټ دی په دغه پروډکټ کې به یې ګورم دا ما سره څه که سم که انټر مه کړلو نو دلته تاسو کتی شو ما سره څه وشو د دغه په بیز باندې ما سره دا پروډکټ راووتو زه به دا کمپلیټ چې کوم دا رینج دی دا رینج به سلیکټ کړم دغه به لږ فارمیټینګ وکړم فارمیټینګ کې مه بولډ مه کړلو سایز مو وله زیات کړلو وی دغه نه بعد مه څه کړو سنټر مه کړلو اوس که مثال په طور باندې زه وغواړم چې زه دلته دا رینج دغه ځای نه څه کړم دا ډریګ اینډ ډراپ کړم اعلان دې پرې مې ډریګ اینډ ډراپ کړلو یا فار ایگزامپل دا د همداسې سنګل وي زه غواړم چې ما سره دا سیل ویلیو د دغه ټولو دپاره زه انډیا کې چې کوم سیلز دي دا ما سره دلته دا ویلیو راغله که زه دلته دا چینج کړم فار ایگزامپل انډیا نه ما افغانستان کړلو افغانستان وله راغلو که دا زه پاکستان کې مې پاکستان وله راغلو اوس دا خو ما سره د دلته ډاینامیک ډیټا راووته زه که وغواړم چې دغه نه څه وکړم دغه نه چارټ جوړ کړم زه به دلته په یوه ایریا کې مه کلیک وکړلو فار ایگزامپل دلته زه به انزرټ له راشم په انزرټ کې چې دا کوم چارټس دي په چارټس کې به زه څه وکړم یو دغه چارټ باندې به کلیک وکړم دا چارټ باندې مه کلیک وکړلو دلته مه راوستو اوس زه غواړم چې فار ایگزامپل کله دلته زه یو کنټري سلیکټ کړم چې ما سره چارټ راشي اوس د دغه دپاره کله په دغه کلیک په دغه باندې به کلیک وکړي دغه کې ډیټا راوستو دپاره دلته به څه وکړي سلیکټ ډیټا دپاره به زه څه وکړم زه به دا کمپلیټ چې کوم ټیبل رینج دی دا رینج به زه سلیکټ کړم دا مې سلیکټ کړلو دلته تاسو کتی شو ما سره څه وشو
په دغه په بیس باندې دا ډیټا راغله اوکې مکړلو. نو دلته تاسو کتای شو چې ما سره څه راغلو سیل راغلو د چا دپاره راغلو پاکستان دپاره راغلو. زه به لږ د دغه فارمیټینګ درته وکړم چې تاسو ته لږ کلیر شي. فار ایگزامپل دلته ما فارمیټینګ وکړلو. ګوره دلته چې زه کنټري چینج کم فار ایگزامپل کنټري مې څه کړو افغانستان مه کړو. دلته تاسو کتای شو افغانستان سیل دلته چارټ اټومیټیک څه ډاینامیکلی چینج کیږي چې انډیا مه کړلو. د انډیا والا مطابق ما سره څه راغلو دا چارټس راغلو. نو دا ډاینامیک چې کله هم تاسو وغواړو فار ایگزامپل په دغه کې لږ کسټمایزیشن که نور کو دلته به رایټ کلیک وکړي. په رایټ کلیک کې به دلته موږ سره چې د کوم چارټ دی په دغه باندې به کلیک وکړي. دلته موږ سره ډیټا لیبل دی. ګوره دلته موږ سره ما دا اکټیو کړلو په دغه باندې به موږ سره چې کله مې دو ځنه زه یو کنټري چینج کم نو اټومیټیک پې ما سره څه راسي ما سره ګوره دو ځنه مې دا چینج کړلو افغانستان نه مې څه کړو پاکستان مې کړلو. نو پاکستان کې د هر پروډکټ چې څومره سیل شوی دلته یې سیل موږ سره راسي. بله خبره ده چې دلته که زه وغواړم چې ما سره څه راشي دلته مغه کنټري نیم او دا راشي او ډیټیل ما سره وي. د هغه دپاره به زه څه یو فارموله به یوز کړم ایکول او دلته به زه ولیکم چې سیل ان دا به زه څه وکړم په ډبل کوډ کې به ولیکم. زه به دلته ولیکم چې سیل ان ډبل کوډ اینډ وایي دغه نه پاس به زه څه وکړم زه به دا ایریا سلیکټ کړم انټر به کړم. تاسو کتای شو دلته ما سره راغلو سیل ان پاکستان. دا به زه لږ تاسو ته څه کړم لږ به غاټ کړم. دلته چې زه پاکستان سلیکټ کړم نو دلته ما سره څه راسي چې سیل ان پاکستان. دا مې کړلو سیل ان انډیا سیل ان انډیا دلته ورسره تاسو اټومیټیک کتای شو دا اپډیټ شولو. بیا مې څه کړو افغانستان مې کړو سیل ان افغانستان مطابق اپډیټ شو. اوس ګوره دلته چې د کوم هغه ده که تاسو غواړو چې تاسو سره دا ځکه هم دا اپډیټ شي نو ته به څه وکړې دلته به راشې دلته به ایکول او ایکول نه بعد دا به ایریا باندې به سلیکټ انټر به کې. نو دلته تاسو کتای شو ګوره کله هم چې زه دوزه کې یو کنټري چینج کم ما چینج کړو پاکستان مې کړلو سیل ان پاکستان دلته ورسره اټومیټیک ډاینامیکلی چارټ چینج کیږي. سیل ان انډیا چې کوم چارټ دی ورسره چینج کیږي. فار ایگزامپل دلته زه راسم او په دغه کې زه لږ ډیټا چینج کوم. فار ایگزامپل دا انډیا والا چې دا ما څه کړو 2000 مې کړلو. په دغه کې ما فار ایگزامپل دا څه کړلو دا مو 500 کړلو. دلته ما سره فار ایگزامپل دا یو چارټ دی دا ما څه کړو 23 مې کړلو. اوس دلته ما چینج وکړو که نه دا چینج ګورو دلته افیکټ راغلی که نه دلته تاسو وکړو ډاینامیکلی ما سره په چارټس کې څه شولو دا افیکټ راغلو تاسو کتای شو دا اټومیټیکلی اپډیټ شولو. زه چې په دغه کلیک کړم دا م اپډیټ شولو. نو ډاینامیکلی په هغه چارټ کې چې چینج شي اټومیټیکلی به تاسو سره دلته په چارټس باندې دا ډیټا څه کېږي دا به تاسو له انالیټکس کې چې کله ډیټا لر کوي نو د عمر مطابق پې لر کوي چې کومې تاسو سره په مین ټیبل کې کومه ډیټا وي. نو هوپفولي د ډاینامیک چارټ د سم اف اس فارموله او دلته چې د کوم مونږ مطلب د اپریشن وکړو چې دا به تاسو ته کلیر وي کوشش هم وکړو سټیپ بای سټیپ هم وکړو. که تاسو ته به کې څه کنفیوژن وي نو تاسو په خپل کمنټس کې زموږ یوټیوب چینل انفوټیک ود عبدالناصر افریدي او په ټیک ټاک باندې عبدالناصر افریدي پروفیسر عبدالناصر افریدي باندې تاسو خپل کمنټس خپل رائے د تاسو موږ سره شریکولی شئ. کایندلی سبسکرایب موږ کې چینل او په ټیک ټاک باندې موږ فالو کې مننه.